چا غولی سال چا داغه چا کم ده داغه کباری مڑه کڑه داغه روری وجلی اپا غلطه ده کور تراره رنگ بده روشتو که خود ده فازت بده بانی ده داغه چا کم ده نو دا ما نو از سچنوم تلی ونن کتا ده پختون کانون پریخه زبا دا وطن پریده ما زبا آغا ملک تلاشی چا کم ده که ده پختو دا کانون ده زد تا زمان چه زمان ده پختو کانون پا پاکستان که ټول کې پرمن علاقه چې کوم دی هغه تور غا دل وزیر صاحب وي مناسب نه ګڼم چې ودی وخت دا چې خبري وکم جرګه کم ځای په کتاب او شاړي کې چې کوم دی یو زنانه په ټوپک ځان ولي دې جرګي دي او هغه ته وایي چې ته دا کپړې جامې کته جذبا تا دا ټوپک دا غټ پا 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 گیتو کی چه کم دے چنی زخر خوری آگے تا چه کم دے پا خندی کی پولیس آگے ترے چی وای چې دې دا زخر خوړل دي دې دا تاکي کا اوس ماټم راوړ پ پ پ پ پ دغه کې بل پټنډ کې چکم دی نو یو سړی روډ په هوایي ګولې دړي او پولیس پسې دي چې یا چکم دی نو یا ما د غلو خیا نو هغه وایي زما د چا سره هوایي ګولې وا هغه وایي کنه خی نو ګول کوي ته وایي چې په لسم تاریخ پتا کې رسیدو قانون کم زمونږ پښتور نه لاړه اجري ختم شي اوس په موږ باندې تاجیات ټوپک را نه اخلي وای غسرانه وای څنګه چې وای رای ولای په دې وګی کی دا وای الته را ورسای چا ته پوس په سمرو کې ونه کو په حکومت کې ونه کو څنګه ته پی چې کم ده په دې خبره جمع نشوي زه تاسو دا خبره کو دوا وګټول زه تاسو خبره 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 کوي زمنګ وزري چې تو پورې پښتو ژوند دی کوي یو منټ دمه کوي زمنګ چې تو پورې خپل پښتو ژوند دی مهرباني وکړئ خپل پښتو ژوند دی ساتي خپل وزري ژوند دی وساتي په دې خپل وزرو کې خپل فیصلې کوي دا امن چې کم ده امن څلور سوه کاله موږ علاقه غیر تیر شو څلور سوه کاله په دې ملک کې امن امان اوس مهرباني وکړئ چې تاسو خپل ورورولي خپله پښتو چې څنګه د قزارمانه قدیم نه را روانه ده مهرباني وکړئ چې تاسو خپلې حجرې ابادي لرئ په خپلې حجرو کې وړې پرې کوئ د چا چرچل نه چا تپوس وکړو د جرمني او د دغه جنګ و د انګریز هغوی د جرمني خو ډېره بمباري په دې لنډن وکړه دا لنډن خو تباه شو چرچل چې کوم دی هغه لوکې خاطر د لنډن د ښار نه هغه مې هغه اخبار والو ته ویلي چې لنډن شکست نه خوري انګریز هغه ولې نه خوري دا خو تباه شو هغه وایي تباه شو خو زمونږ وړې پرې کېږي زمونږ په انصاف دی موږ چې وړې پرې چې څو پورې وړه پړی نو موږ ته د حکومت ما ته د کچي څه ضرورت دی چې زه چې کوم دی چې زه پابندي ولګوم چې په دې غره باندې شل کاله چې کوم دی زه به دا ونه نه ووم نو څوک ته برې خو راوړي چې ما ته د پټواړي څه ضرورت دی ما ته د جرندې وار معلوم دی ما ته د شولګري معلوم دی د خپل برخه معلوم ده ما ته ورسو معلوم ده ما ته ځنګل برخه معلوم ده ما ته لاري کوڅې د شیخ مری په ترتیب ویشلې دي زه خپل پاو پیسا ټنګا توره پیژنم زه ما ته څه ضرورت دی ما ته چې کوم دی د پولیس څه ضرورت دی چې زه خپلې وړې پرې په خپلې حجره کې کوم او د هغې دغه کوم نن آیږي آیږي دا نن چې دغه دی دا چا وکړه دا زمونږ د دې میا مولا ستانه دارو زه د دې شکریا ادا کوم زه ستاسو ټول شکریا ادا کوم خدای پاک دې د دې دارو ورولي قائم دی سر او خدای پاک دې موږ له دتا چې توفیق راکړي چې موږ د خپل قوم په عزت کې په حیا کې او په پرده کې وساتو او اخر دعوانا ولله ټول دعا وکړو.